السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ډیر زیات خارق لاس وای تاسو ته ملګرو، زموږ په یوټیوب چینل باندې زیاتره داسې کورسونه اویلیبل دي کوم چې عموما د کمپیوټر ساينس ریلیټډ دی، او د کمپیوټر چې کوم ټیکنیکل پیپل دی پروفیشنل دا هغوی دپاره دي، لکه سی ایم ڈی دی، اے پلس که دی، دا ټول د کمپیوټر ساینس ریلیټډ کورسونه دي، یا آپریټنګ سیسټم دی، یا نور موږ سپیشل کورسونه ډیزاین کوو. نو کوشش مو وکړو چې هغه اشخاص چې زموږ یوټیوب چینل تعقیبوي او هغوی بیسک درسونه زیاتره غواړي، هغه چې د کمپیوټر سره دومره آشنا نه وي، نو موږ همداسې یو کورس سټارټ کړی دی او دا به انشاءالله فعلیزا یا لومړنۍ ویډیو وي چې په ده کې به کوم درس نه وي، سره به تاسو ته موږ دغه کورس معرفي کړو. وینډوز 10 د وینډوز لس چې کوم ورژن دی هغه په دې کورس کې موږ ټیچ کړو. دا چې د یوټیوب دپاره ویډیو یوازې ځان ته ریکارډ کول دا نسبتا لږ سخته تمامېږي، نو په یو ځای کې زه یو څه زده کوونکو ته دغه وینډوز 10 ټیچ کوم. تقریبا تر اوسه موږ خواهش شپاړس ویډیوګانې ریکارډ کړي دي. نو دا چې ماته زده کوونکي ناست وي دا څو ګټې لري. یو دا چې ماته معلومیږي چې زده کوونکی مو په کم لیول کې دی او څومره درس یې لمه زده کوو، پوښتنه ته یې هم کوی شم، بل زه ورسره ډېر راحته یم. صحیح ده. بل غټه ښېګڼه ده د کورس دا ده چې دا بیخي ما ابتدایي ټیچ کړی دی. ماته چې کوم زده کوونکي ناست دي، یو څه پکې داسې زده کوونکي دي چې بیخي هغه د کمپیوټر لګولو سره ناشنا وو او اووم او اتم صنف کې دي، نو ما بیخي ابتدایي دا ټیچ کړی دی. همدا وینډوز 10 ملګرو، لکه تاسو زه مثال درکړم، اوس دغه زده کوونکو ته چې زه سی ایم ڈی ټیچ کوم، صرف ورته وایم چې دا توره پرده ده او په ده کې کمانډونه ایگزیکیوټ کیږي. صحیح ده. په همدې سی ایم ڈی باندې ما 9 خواشه ویډیوګانې کړي او لا کورس روان دی. همدارنګه که فایر وال دی ده کې، نو که بیا چېرې تاسو د نیټورک زده کوونکي یاست یا د کمپیوټر ساینس زده کوونکي یاست، نو تاسو بیا ووایئ چې ماهر استاد خو ډېر په قرار لګی دی او یو یو سیز داسې ټیچ کوي. دا د کورس د هغه چا د پاره ډېر ښه دی چې مخکې بیخي کمپیوټر باندې نه پوهیږي، کمپیوټر کلاسونه نه دي اغوستي، لومړی ځل دی کمپیوټر ته کښېني او د کمپیوټر غواړي چې زده کړي. نو زده کړه یې عموما که تاسو غواړئ په کمپیوټر کې فوټوشاپ پروګرام زده کوئ یا د ورډ پروګرام زده کوئ یا د پاورپینټ، نو لومړی اهم خبره ده چې تاسو دا وینډوز 10 خو زده کوئ، ځکه تاسو که فوټوشاپ یا کورل ډرا یا آفیس را انسټالوئ په همدې وینډوز 10 کې به را انسټالوئ. نو دا پلیز کورس دی، بیخي هغه چا دپاره دی چې ابتدایه وي، یعنی سټارټنګ اخلي په کمپیوټر سایټ کې، نو د هغوی دپاره دا ډېر ښه کورس دی ملګرو. بیخي د هر آپشن هغه بیکګراؤنډ ته زه نه یم تللی، صرف مې کار ښودلی دی چې دا آپشن دا کار کوي او دا سیستم والیږي، او ډېر په عادي الفاظو کې، ډېر په ساده الفاظو کې، ټیکنیکل سایډ مې بیخي نه دی چړلی. صحیح ده. نو که کوم ټیکنیکل خلک زما د وینډوز 10 ګوري خفه کیږي دي نه، ځکه د هر آپشن ټیکنیکل سایډ زه ځکه نه څېړم، دا سټارټنګ سټوډنټ دپاره دی. نو که چېرې تاسو ټیکنالوژۍ سره غواړي ځان بلد کوي او په دغه فیلډ کې لاړ شئ، نو ښکاره خبره تاسو به لومړی د کمپیوټر زده کړه پیلوئ، او د کمپیوټر تر ټولو لومړنی پروګرام دا وینډوز 10 دی. دا ډېره ښه نسخه ده. نو تاسو موږ سره پاتې شئ، انشاءالله دا کورس به موږ ویډیوګانې به ریکارډ کوو مزه، او همداسې به یې زه اپلوډ کوم. نو انشاءالله دغه لپاره زه یوټیوب چینل کې د وینډوز 10 ان فشتو په نامه به یو پلیلیسټ جوړ کړم، دا ویډیوګانې به انشاءالله په قرار هلته اپلوډ کړو. صحیح ده. موږ سره پاتې شئ او وینډوز 10 زده کړئ. انشاءالله دا پروګرامونه مخکې غځوو. وینډوز 10 پروګرام ختم شي، دې پسې بیا ورډ پروګرام سټارټ کړو، ایم ایس ورډ، بیا پاورپینټ پروګرام سټارټ کړو. پاورپینټ پروګرام البته موږ ډېر پخوا سټارټ کړی و، خو هماغسې رانه پاتې شوی دی، او بیا به اکسس همداسې مخکې به ځو انشاءالله.